Number 1. Hang on. Hang on. انتظار کول یا صبر کوله. لکه موږ وایو چې یوه دقیقه صبر وکړه. Please hang on a minute. Please hang on a minute. Wise. د wise مطلب دی هوښیار یا ډیر پوه. زما مشر یا رئیس ډیر هوښیار ده. My boss is very wise. My boss is very wise. Separate. Separate معنا جدا. که چیرته separate سی بیا ورب ده بیا معنا ده جدا کول. Separate جدا. زما ورور له ما څخه جدا ده یا بیل ده یا جلا ده. My brother is separate from me. My brother is separate from me. Pleasant خوندور. دا یو خوندوره لوبه وه. Oh, it was a pleasant game. Oh, دا ډیره خوندوره لوبه وه. Oh, it was a pleasant game. Spend. Spend. د spend معنی ده مصرفول یا تیرول. تا نن ورځ څومره پیسې مصرف کړلې؟ How much money did you spend today? How much money did you spend today? Accept. Accept معنی ده قبلول یا منله. ما د انجلۍ هغه ښکلې ښایسته تحفه قبوله کړه یا ومنله. I accepted the girl's very nice gift. I accepted the girl's very nice gift. بل لغات دی familiar. familiar ویل کیږي بلد. هغه له موږ سره ډیر بلد ده. He is very familiar with us. He is very familiar with us. Huge. د huge مطلب ده لوی یا غټ. زما پلار یو لویه لارۍ یا ټرک چلوي. نو په انګلیش کې به وایو My father drives a huge truck. My father drives a huge truck. Attend. Attend معنی ده ګډون کول، برخه اخیستل یا تلله. زه او احمد یو ښوونځي ته ځو. I and Ahmed attend the same school. I and Ahmed attend the same school. بل لغات دی single. د single معنی ده یو او single دوهمه معنی ده مجرد تحمل کیږي. زما سره په لاس کې یوه کیلي ده یا زه په خپل لاس کې یوه کیلي لرمه. نو په انګلیش کې به وایو I have a single key in my hand. I have a single key in my hand. Arrange. Arrange معنی ده منظم کول، ترتیبول یا برابرول. موږ په ښوونځي کې یا په مکتب کې چوکۍ منظمې کړلې یا برابرې کړلې. We arranged the chairs at school. We arranged the chairs at school. بل لغات دی release. release خوشي کول یا پریښودل.
ما د خپلو لاسونو څخه هغه مرغۍ خلاصه کړله یا خوشې کړله یا پرېښودله. I released the bird from my hands. I released the bird from my hands. Far. Far. د far مطلب دی ډیر لرې. لرې معنی لري. دا لرې مزل ده یا له امریکا څخه ترکیې ته ډیر لرې مزل ده یا ډیر اوږد مزل ده. It is far going. دا ډیر اوږد مزل ده یا لرې مزل ده. From America to Turkey. له امریکا څخه ترکیې ته. بل لغات دی truth. د truth مطلب دی رښتیا. ما ته رښتیا ووایه. دروغ مه راته وایه. په انګلیش کې به وایو please tell me the truth. Please tell me the truth. بل لغات دی encourage. encourage تشویقول یا جرأت ورکول یا هڅول یو څوک. زه به تا همیشه تشویقومه. نو په انګلیش کې به I will always encourage you. I will always encourage you. دا انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې په ډیرې اسانه او ایزي طریقې سره زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ د انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ. ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. په دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضریږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.